د پاکستان پنجاب صوبې په صادق آباد کې د اور گاډی پیخه کې لک تر لګه 11 کسان وژل شوی او شپېتو زیات ژوبل شوی دي. د سیمې چارواکو تر مخه اکبر ایکسپریس ټرین له لاهور کوټه ته روان وو چې رحیم یار خان سره نږدې صادق آباد کې له یو بل ټرین سره وجنګېدو. په سیمه کې د ژغورندو ډلې له اور گاډی مړیو او ژوبل راباسي. په پاکستان کې په تیره یوه میاشت کې دا د اور گاډی دویمه پیخه ده. تر دې مخکې د جون په 6مه له حیدرآباد سره نږدې د دوو اور گاډو د مخامخ جنگېدو په پیخه کې درې کسان وژل شوي ول. پاکستان د نړۍ یو له هغو هیوادونو دی چې ټرافیکي پیخه پکې ډېرې زیاتې کیږي.